بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. خیبر پختونخوا نگران حکومت روان سلور میاشتو را پارا خپل اخراجاتو منظوری ورکړه، خو دغه سلور میاشتو اخراجاتو منظوره کې ټولونه غټ خند ټولونه غټه مسله هغه د قبایل اخراجات دي، او چې کوم دې وخت کې د صوبې بجټ منظور شوی دی هغې کې 350 ارب روپۍ جاري اخراجات دي. ترقیاتی اخراجات خو یو خواته هغې کې فنډ شته نشته، میلاو شو یا لیټ شو، لږې پیسې میلاو شوې چې څه هم دي، خو چې کوم جاري اخراجات دي هغې باندې هیڅ قسمه کټ نشي لګېدې، او هغه به خامخا دوی ورکوي. هغې کې تنخواګانې شامل دي، هغې کې پینشن شامل دي، هغې کې دفتر کرایه شامل دي، یا دې وخت کې چې کوم فیول اخراجات دي هغه شامل دي. هغه اخراجات د قبایل دپاره د سلورو میاشتو تقریبا سلویخ ارب روپے جوڑی گی. دا آغا اخراجات تی کم چے وفاق برداشت کئی، صوبہ نہ برداشت کئی. وفاقی حکومت دا غی اخراجات را پارا روان کال دا پارا ہوئی دا پورا کال بجٹ پیش کرے دے تقریبا 65 ارب روپے اخی دی. دا و دا پورا کال 12 میاشتو کے ملاوی گی، او تقریبا 5 ارب روپے میاش جوڑی گی. خوکا بل خواتا منگا اگرو انو دا خیبر پختونخوا دغا قبائلی زلو کے دغا مہانا خرچا 10 ارب روپے جوڑی گی. تقریبا 3 ارب روپے درینیم ارب روپے بخانا غوارم آئے کی کمی رازی لگیا دے، او دغا کمی با اس دا کم زینا پورا کی گی 3 ارب روپے، او دا پورا کال دا 15 ارب روپے جوڑی گی. کمی چے دے وقت کے صوبے تا پکار دی دا وفاق دا قبائل خرچے دا پارا، خو وفاق با دا پیسے نور کئی، کم زینہ با دا پیسے رازی، او بیا با صوبہ دے حوالے سرا سکی. پدے با خبر کو چاخر ولے دا قبائل سرا دا زیادہ روان دے، او نور صوبے خو یو خواتا وفاق ہم اس خپلا برخا نور کئی لگیا دے، آغا پیسے ہم پاتے کی گی. پدے با خبر کو دے وقت کے منگ سرا پی خبر کے دا سنو ٹی وی بیورو چیف سینئر صحافی تجزیہ کار صفی اللہ گل صاحب موجود دے. سر ڈیرا شکریہ. سر یو خدا چی دینا اول تیر حکومتونوں کے ڈیولپمنٹ خبرہ باندے با مونگا اکثر لا ذکر کہو چھے ڈیولپمنٹ پیسے نہ ملائیوی گی 100 ارب روپے دی داغے وعدہ شئیوا، خود آگا تیر دو کالا چھے کم پی ڈی ایم حکومت بجٹ پیش کرے دے، تیر کال ہم دا اخراجات نا 25 ارب روپے کم ملو شوی دی، او آگے ٹولے بیا پیسے خیبر پختونخوا گورنمنٹ خپلے واچو لے، او دے کال ہم اس تقریباً دا فرق دا 50 ارب روپو نا سیوا شو، نو دا قبائل کے با اس دا جاری اخراجات بارا با ہم پیسے نوی. بلکل دا فہیم یو خو دا چکلہ دا دے انجمام 2018 چھ دے انجمام خبرہ شویو، نو پا اغی حساب چھے تاسو لکا خپلے چھے دا یک خبرہ اکلا چھے سالانہ با 100 ارب ورکاول جی قطر اوزا پر مولی خنوو لے دل چھگنا آگا پیسی دا پورا شویو، اور گنا ریشن کی آگا چھگنا 54 گنا سلور پل دوس چھے کم دا ارب آگا ویبدا ملاو شویو. نو اوز دا موجودہ بجٹ کا مولی خالی اگا تخمینے وگورون و خالی اگا چھکم پینشنونا اور پا سیلیز گانا تنخواجانے دی دا خو پا اغم ہاں نا پورا کی گی. نو دا حال خو پدا چکرہ دے انزمام خبر راتلا، نو دا خو قائنی ترمیم پترو مندوا، نو اغم شے صوبے ہم پا اغم شے بعد اخپل 3% چکم دے گاوا دے وفاقو اگم دے صوبے ہم گانا اغم ہم پیچھے اچھاو رے خو اغم صوبو اخپل ذمہ داری پورا نکرلا. اس موجودہ کا مجھے اگر دا دوا کالونا لگا ساتھم خبر اکرانا دا دوا کالونا خو الٹا چکم دا دے وفاق دے دم ازلا چکم دی اگر اخراجات ہم نے پورا گی، اور وفاق دے طرف ہم پیچے دا موجودہ ہم ہاں چکم کے پی گورنمنٹ اس چکم اخبر بجٹ سے اعلان و خوضو لیا دے زم ازلا دے پرا دا وفاق دے طرف نہ بگا کی گی، نو دے دو دے اخبر طرف نہ نور کے گی. نو اس مجھے پا دلیشتا حیرانی ہوں کہ آیا داگا یو خوچکم دا شارٹ فور دے داگا با دے کم زینہ با دے پورا کری، اور لا چکم دا دے دو چکم انٹرنیشنل پروجیکٹس روانی کا مجھے دے زم ازلا خبر ہوگو کہ کم ڈیویلپمنٹ کی گی یا دے غاوالا کی گی. نو اگر شکم مجھے زیاد تر دے اقل حکومتونو دمرا کردار نبی شختاری لکا چھے سومرا انٹرنیشنل کرے ورلڈ بینک مجھو ہوگی یہی کرے ایشن ڈیویلیمنٹ بینک ہوگی یہی کرے نور آئی این جی اوز والا کا خبر ہوگی و دغی شان تا کنا دے یو کے دے طرف نا اور دے یو اے دے طرف نا چکم پروجیکٹوں نا روان دی نو ڈیویلیمنٹ خوالی پا اگر راک شختاری نو حیرانگی اس پا دادا چھے آیا دا دے خلقو یا چھے کم دا دے دو با ریزینمنٹ ورز پا ورز با دیاتی کی نو اگر دے پارا بس مخنیوائی کی گی او دا غالیات کم دے حالات کا پدر شان تا روان بھی نو دے پولیس مارا بس کی گی چھے کم دے پولیس آلیڈی محکمی کی تا دا دیگا چھے کم دی ریونیو والا چھے ستا تے پروسیجر نشتا نو پدر با پسنگے با دے دوگا کلی اگر بلکل ذہن چھے کم دا پرشم آوشی.
سرګمونګ وګورونو دغه اخراجات کم چې جاری اخراجات دي تنخواګانې پینشن د دفتر کرایې التدا چې کم سټیشنری دا د ګاډو فیول دی هغه تقریبا 120 ارب روپې دغه کال پکار دي د قبایل لپاره تنخواګانې دوی سیوا کړې 35% او 30% تنخواګانې خو سیوا شوې صبح به اوس څه کوي او صبح سره خو خپل خرچې دپاره هم پیسې نشته نو د قبایل چې کم دې وخت کې د میاشتې تقریبا 4.5 ارب شارټ فال راځي دا به د کوم ځای نه پوره کوي اگزیکٹلی دغه خبره ده پن چې کوری یو طرف ته خو صوبایي نگران حکومت حیران شي چې په کیټی کې چې کوم ده 12 ارب موجود دي او په 12 ارب باندې بجټ دی دوه ورکې دي جی د خپل د اخراجات په بل طرف ته د زم ازرا والا ور سره دي نو دغه دې دو په کومه طریقه باندې دغه پلان کړی دی د په کومه طریقه د اخراجات راکړي دي بیا چې کومه ده نو چې کرایسیس ټایم راشي نو غاشي نو بیا د خپل پولیټیکل سلوګن لپاره یا د پولیټیکل منوورینګ په دغه ورته یې چې دغه لپاره ته 35% غاخو دې وکړل خو دا 35% به ته آلریډي هغه جاري تنخواګانې نشي ورکولی یا هغه اکسپینډیچرز ته نشي پوره کولی نو 35% اعلان دې وکړل دا د کوم ځای نه به دې پوره کوي او سر دی کې دنه کومګه لګه خبرو کو سیاسي میدان باندې هم دوه درې ځې وړاندې سواد کې بلاول بھٹو زرداری تقریر کو او هغه وی کزا سند د پاره د سند خلکو د پاره کم د سیلاب متاثرینو پیسې دی عملو نشوي نو مونږ با فیډرل ګورنمنت بجټ نه پاس کو صبح کې عملی توګه باندې هم تخکاری دسه چې نگران ګورنمنت ته هو ارسد جمعیت پلاس کی دي تاسو غنې د قبایل د پاره مولانا فضل الرحمن سره د خبره کولی شي د سټینډ اغستی شي ګوره یو خدای چې مولانا فضل الرحمن کومه د جی یو ای پالیسی وګورو د زم ازاد حواله سره نو اخو د اول نه یو سپریټ انټیټی په طرف ته واچي ګنه یو خپل ځان ته د خوبا شي جی نو اگر اوس بیا هم د دوی موجوده تاسو خپل هم غواړئ تاسو ورځ وړاندې د دې تقریر شګه کړی چې دوی بیا خبره وکړه چې دا انتظام چې کوم دی دا بالکل غلط شوی نو اغه نه کومه ته د ښکاری چې ګانا مولانا ازور بعد هغه طرف ته بلګی چې یو ګانا د کرایسیس نورم شو کی اور دا د خپل پولیټیکل اغه غاپه طرف ته د استعمال کی او کچې کوم ځای کې اثر رسوب خبره دا ولې نشي کاوله مولانا کا غواړي مولانا فضل الرحمن صاحب کا غواړي نو دا خپل اثر رسوب کا بلاو زور لګولې شنو په صوبې کې اوس موجوده چې کوم دې اول پاور چې کوم څومره طاقت ته نو اپو دې چې وای ټولو ته ښکاری نه ټولو ته پاتم دې چې کا گورنر په طرف نه دی کا اور نه ګرانټ سټ اپ دې نو دا خو دې چې وای چې په کوم کنټرول نو مولانا ته په کور خدای چې دا اوس دا ټایم دې کې یو ځلې دې وی چې بيځه په صوبې کې سره دا څنګه سټپس واخلا خالی پدانه کې یی کډی خان خالی خپل حلقہ حکومت دا ډی خان په الته دوارو دونه یو دے زونه دے ټانک والا او بیا د حکومت دا ډی خان شروع ډل د اقتصاد غوالا نو هغه خالی دا دے چې بیا خو بدو یی چې خپل زوی دے پر غره غاده پر اعلانونه دي او هغه هم دې دوه کوم ځای نه اخراجات پورا کوي نو خبره دا دی چې بیگ ان خپل رائلټی چې کومه دا اوس موجوده په دغه حکومت چې دغه بجټ نه اول دې ته په کور وته دی نه د ټیپ خپل حق چې کوم دی هغه خپل حقوق باندې به خبره ورته کړیو بې دې موږ ته وفاق په طرف ته دره پیسې کیږي نو دا پیسې موږ ته اول راکړي چې موږ خپل اخراجات او جاری اخراجات خو پوره صحیح او سره کوم ګورتا ذکر وکړو پولیټیکل موو چې کوم تنهاګانې سیوا شوې شپاړس صوبایي اسمبلی حلقې دي په قبایل کې شپږ التنا قومي اسمبلی حلقې دي سګړې اغزې خلک آیا دومره اویر دي چې دې وخت کې د اغزې خلکو ډیولپمنټ فند یا کرنٹ فند څوک اساري لګیا دي کم کم جماعتونه پای کې انوالو دي کم کم شخصیت انوالو دي چې بیا موږ ته اگر ریپلیکیشن آیا ممکنه ده چې انتخابات کې ښکار شي ګورې قبایل کا یو دغه وګورې نو نن ورځ نه دا لري یو کال خبره نه ده قبایل چې کوم دی اغم اوس خاص تور خاص تر کوم ده د نوې ځوانان چې کوم دی اغه ډیر ریزنتمنت په دغه حواله سره او نو اپ دغه چې سوشل میډیا دور هم دی نو د هر څه رسایي ده او د خپل حقوق خبرې هم کوي نو ځوانانو ته که ته دې د سره خبره وکړي نو هغه ویل چې د موږ حقوق چرته دي نو په دغه شان ته د دې اوس د ډیولپمنت حواله سره خبره کوي چې به د موږ خپل ته هر وخت حالات په دغه شان ته خراب دي چې د لو اینڈ اورډر سچویشن دی د موږ د ایجوکیشن سېکټر چې کوم دی په حال دی د موږ د لو انفورسمنت چې کوم دی پولیس والا دی هغه ډېر په حال دی موږ عدلیه چرته ده په قبایلو کې د موږ ایڈمنستریشن چرته دی نو په دغه شان ته چې کوم هغه یو ریزنتمنت روان دی نو د هغه نه خدای کب سو پراپر سټپس موجوده دا اوس لږ وخت چې کوا نه خستلای شو نو دا یو ډېر عجیب اون ته سيناريو غنا جوړیږي راکې کی نو هغه ګلی شکوي د خلکو ډېر زیات دي
ټرابل ډیکټ سټریټجی وا سر لس کال د پاره پنځه کال مکمل شو په دغه مئی کې جون ناش پغم کال شروع شو سبا وایې ک دغه ریویو مونږ د 13 پنځو کال اوکو 100 ارب ډیولپمنټ فند بیا التا کرنٹ فند التا یونیورسيټي کالجز ماشومان لپاره سکالرشپ التا بیا زنانو د پاره اډوکیشن یا التا د یوت د پاره انیشیټیوز بیا التا کې ذکر راغی بلدیاتی نظام تاسو ګڼئ چې د پنځو کالو کې مونږ کم اس کم 10% کړی دی ګوره په ایم پټول نو اول یو ایگزامپل بتا تا درکم چې پنځه کالو کې د ریونیو یا لند ریفورمز باندې څومره کار شوی دی نه دی شوی یو خالی کا تاسو وګورئ نو یو په میرانشاه کې څو ځایونه په هغه اختلافات دي دا په ځین شو دا د ایچ هغه مارکیټونه باندې چې کوم د میرانشاه غاری په هغه اختلافات دي په دغه شان په میرلی چې کوم د اختلافات دي یو په پاراچینار چې کوم د هغه په خوا لکسنه سره کارونه موجود دي یا دغه ولوي خو هغه تر اوسه پرې نه دي شوی پولیس کا ریفارم موږ یو وګورو چې کوم د دورانی په وختونو کې د آی جی چې کله دغه غشو بیا په انا پس سلاو دین په وختونو کې کوم کمټمنټ شوی وي تر اوسه پرې پولیس ټکا وګوري نو اولویز کزر خالی یو ایگزامپل تاسو ته درکم چې جنوبی وزیرستان ته تاسو لار کې نو د 12 سکوير کیلومتر په ایریا باندې په مشکله په یو تاڼا باندې 24 کسان نو 24 کسان په دوه شفتونو باندې دي دوه شفتونو مطلب دا شو چې بارا بارا کسان په دغه کې په خامہ خاصو په چټي دي تو په بيماري سو په غای نو تمه ته ویل چې په کومه طریقه باندې باندې دا یو تاڼا چې کومه د عادل او هغه حق بایلي علاقې چې کومه ټوله غنه کوي د علاقې بالکل نو په دغه شانته د نورو علاقو دغه حال دی جوډیشری تاسو وګورئ چې څومره غنه د جوډیشری هغه ځای ته اکسس جوړ شوې دی یا خلکو ته کومه دا هغه تر اوسه پرې د ډی سی او د ډی پی او د هغه د اختیارات کانال یا نه دی کړ نو په ځکه لا وښه نو تر اوسه پرې هغه یې نه چې رول اف بزنس نه دی کړ جی نو اون گراوند خو چې کوم دی وګورئ نو هغه خلک ولته یې چې پتا نه خو چې کوم دی امرجر نه اول چې کوم سچویشن او کم اس کم پتا خو باوه چې پولیټیکل اډمنستریټر چې کوم دی دا ته به موږ زو او تحصیلدار ته به زو او هغه ته به زو نو پولیټیکل ایجنټ ته به لاړ شو نو دا ته موږ دغه ځای نه به کورونه کیږي اوس ویلې چې په دغه نه پوهېږو چې موږ په کومه مخه لاړ شو اخیرانه سوال سر صوبائی حکومت دا وای چې موږ په قبایل د پاره جرګه وفاق ته وړو تاسو غنې چې د غشپګ میاشتو کې دنه جدي سمرا ګامونه پور تکړي جرګه وړي دي دا جرګه به سهل رو باسي ګوري مخیم دې جرګه ولا خبره هم شي وی دي او وفاق سره ملاقاتونه هم شي وی دي بیا د سېنات اولډي موجود هم دي نو په دغه طریقه جرګه وړنو لیا د غوالو خدا خواست یاد خلکو سره بیا غوی نه چې خالی هغه د لوبو د پاره څه ګډې ورکول دي چې بس تاسو به لږ په خوشحال شي کنه د جرګې خو صدق نه جوړې دي اولډي په وفاق شه ځان ریپرزنټیشن موجود دی په اپر هاوس شه موجود دی په لوور هاوس شه موجود دی نو هغه خلک ولې نه دیغه ډایرکټ کمیټي او دیغه او بیا دغه د پاره یو صد نو ایشو خو نه لري چې کنه ته یې چې نوی ایشو د پاره د جرګې کوم اولډي هغه ډیفاینډ دی انډر د کانستټیوشن چې کوم رولز او کوم غا ډیفاین دی حقوق ډیفاین نو هغه حقوق خالي ورته ګرام بالکل ډېر ډېر شکریا صفی الله ګل صاحب بیورو چیف سنو ٹی وی پشاور سینئر صحافی او هغه خبر او کړه چې سنوي خبر نه دا چې مونږ بیا بیا زو جرګې کوو الډي خبرې کلیر دي هر یو میټینګ کې هر یو چې کوم دی واخه آئینی پلیټ فارم دی کاغه کونسل اف کامن ان ٹرسٹ دی هغه ان اف سی دی چې کوم ځای کې هم دا خبره شوه دا آئینی ترمیم شوه دی او دین پس مونږ خبرې کوو چې مونږ جرګې کوو د قوایل لپاره دغه کال روان کال به نور هم مشکل هم پدی باندې وی چې هر میاش 4.5 ارب روپے او ډېر غټ رقم دی چې دا به د هغې نروړي نگران حکومت نوې کال با تقریبا 4 ارب روپو خساره نه شروع کړي او 4 ارب روپو خساره سره کومه خبره وکړو د ټیکدارانو بقایا جات 50 ارب روپے هغه هم پاتې دي نو 50 او سره سلور مطلب چې یکم جولای کله تنخواګانې ورکړي هغه ټایم با هغه ته تقریبا بندغه 54 ارب روپو شارټ فال د پهلا ورځ نه ملاويږي د خساره بجټ خو پېښ ک خدا خساره به اوس پوره کوي څنګه یو وړ شند مې نه پس تا
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. مونږ خبره کوو د صوبایي حکومت مالی بحران حوالے سره چې کوم دې وخت کې صورتحال دی او څنګه پرون حمایت صاحب خبره وکړه چې مونږ به نوی مالی کال تقریبا سلور ارب خسارے سره یا که مونږ سره ټیکدارانو پیسې هم واچو نو د 54 ارب خسارے نه شروع کوو. د خسارې بجټ ته خو دا ذکر نه دی کړی، خو بهرحال چې کوم روان میاشت ده دا تنخواه خو به دوی ورکړي، هغې نه پس به څه کوي په دې به خبره کوو. دې وخت کې مونږ ټلیفون د لارې سینیئر صحافي تجکار او پېښور کې د جنگ ګروپ سینیئر کورسپونډنټ گوهر علي صاحب موجود دی. گوهر صاحب ډېره شکریا. سر یو هم دا خبر کې چې دا پخپله خبره منی نگران مشیر خزانه چې مونږه 517 ارب روپے بجټ کې کټوتی وکړه، د 1332 ارب بجټ مونږه 815 ته راوسته، او هغې نه پس مونږ ته د 4 ارب خساره په نقدو کې ده او 50 ارب زمونږ بقایا جات دي ټیکدارانو ته. 54 ارب روپو خساره دې وخت کې صوبې ته ده، څومره خطرناک صورت حال دی؟ ډېره مننه فهیم، بالکل ستا خبره صحیح ده. څنګه چې هر کال په جون کې دا بجټ پیش کیږي، اول وفاقي بجټ وي بیا صوبایي بجټ وي، دغه شان بجټ پیش شو. خو چونکې دې درته اوس ته پته ده په صوبه کې اسمبلی نشته، اسمبلی ماتې شوي دي، د صوبې او دا صوبایي کابینې د دې بجټ منظوري ورکړې ده او دا د څلورو میاشتو دپاره دی. دا به ته یکم جولای نه والې 31 اکتوبره پورې به دا خراجات به کیږي، دا دغه عبوري مدت دپاره دي. د هغې نه بعد کې چې څه صورتحال وي بیا به د هغې مطابق فیصله کیږي. دا د 1522 اربو نه زیات د صوبې بجټ دی. بالکل څنګه چې تاسو وویل چې دې کې کټوتی شوې ده او د هغې نه بعد دا د 1422 ارب بجټ جوړ شوی دی، خو د هغې باوجود د 1000 اربو نه زیات خساره ده. او دغه خپله منی وزیر ساری د خزانې چې کوم مشیر دی د نگران وزیر، هغه دا منی اډمټ کوي چې موږ ته دومره خساره شته او تر کومه حده پورې چې د مالي بحران د صوبې تعلق ته فهیم نه ده. که تاسو وګورئ چې کله دا حکومت راغلی دی، د 1300 میاشتو نه دا حکومت د مالي بحران په شکار دی او تر دې حده پورې دا صورتحال خراب شوی دی چې مخکې به کوم روایتي تور یا چې کوم زموږ د محکمې خزانې رولز دي چې کله اختر د دغه نه مخکې راځي، د میاشت پوره کیږي څو ورځې مخکې، نو برازمینو ته به د هغوی تنخوا په اډوانس کې ورکړی کیږي. خو دا دویم اختر دی چې حکومت په دې پوزیشن کې نه دی، لکه په 29 تاریخ باندې اختر دی، جمعرات پر ورځ پکار دی چې حکومت په 25 تاریخ په 24 تاریخ باندې ملازمینو ته تنخوا ورکړي د دې میاشتې د جون. خو اوسه پورې صورتحال لا واضح نه دی چې یار د تېر اختر په شان به دا تنخوا دوی ورکړي اډوانس که ور به نه کړي. او زما نه دی خیال چې دې پوزیشن کې صوبایي حکومت دی. نو مخکې ما تاسو یو پروګرام کې دا ویلي وو چې زموږ د صوبې زیات چې کوم بجټ دی د هغې انحصار چې دی په وفاقي ادایګو باندې دی. او که تاسو وګورئ نو د تاجکستان چې کوم صوبایي حکومت تېر د هغه وختونو نه وفاق او صوبې میز کې داسې صورتحال دی چې هغوی دا ادایګۍ بندیای بندې کړي دي یا لیټ کړي دي، او چې کوم فنډ دی هغې کې هم ډېر کمې راغوستې دی چې څومره زموږ ډیوز دي هغه بر وخت نه ورکوي. لکه اوس هم که تاسو وګورئ نو په اربو روپۍ په وفاق کې زموږ پرتی وقایع دي. نگران وزیر اعلی هم ډېر کوشش وکړو، یو د سیاسي جماعتونو یو جرګې راغوسته، هغوی سره یې مشوره وکړه، خو د هغې هم څه نتیجه را ونه وته. نو د دې نه ظاهرېږي چې یاره حکومت ته به دا مشکلات دا بحران به جاري وي تر څو چې وفاق چې کوم وعدې کړي دي صوبې سره، وفاق زموږ چې کوم آئینی ادایګیانې دي، زموږ آئینی فنډ دی، هغه پیسې دي، هغه تر څو پورې ورکړي دي. نو زما نه دی خیال چې دا بحران حل شي. فهیم گوهر صاحب، که مونږ وګورو نو یو ځل داسې مسله چې کله هغه وخت کې د پی ټی آی ګورمنټ چې تنخوا په ټایم نه و ملو شوی، او هغه ټایم خبره هم مخې ته راغله چې مونږ ته تقریبا دا دغه کال 2023 کې ماهانه تقریبا 45 ارب روپۍ پکاري وي د پینشن او تنخواګانو لپاره، 42 نواره تر 45 پورې. او بیا هغې نه پس چې کوم جاریه خراجات دي، د ایم ټی آی ګرانټ شو، ډبلیو ایس ایس پی ګرانټ شو، یا وسره سفری الاونسونه مونږ ورکو، د فیول پیسې دي، هغه هم 5-7 ارب جوړیږي، 10-52 ارب روپۍ زمونږ ماهانه خرچه کیږي. اوس چې کوم دا نوی بجټ یا مونږه د اخراجات تخمینه یادو لګیا یو، هغه ماهانه 88 ارب ته خبره لاړه، مطلب 35-36 ارب ماهانه خرچه سیوا شوه. دا به مونږ څنګه پوره کړو؟ سر دا ریالیسټیک دی مونږه پوره کولی شو؟ نو بالکل فهیم، ستاسو خبره بالکل صحیح ده. خو د دې دوه لارې دي، باج څنګه یو لاره خو دا ده چې کوم وفاق دوی ته خپل بقایجات ورکړي، خپل ډیوز ورکړي، هغه شان طریقه ده. بل طریقه دا چې هغه دوی سره اختیار هم نشته چې دوی په ډیفې د آر جی ایس په ترو باندې خپل ټیکسونو کې اضافه وکړي، خپل آمدن سیوا کړي،
خو هغه هم داسې فلال چې د روان حکومت دا به په الیکشن کې بدوی ساخلی دا غي هم امکانات نشته چې دا غي منفی اثرات برازي کړي ټیکسونو او ګل د اډینس پترو باندې د دغت ولارې یا به دې ټیکسونو د خپل وسایل بزیاتی یا به وفاق باندې به زور وړي چې هغه ادایګان یې غي کم بقایجات دي کم د ماهانه یا سالانه چې کم پیمنټس دي هغه ریګولر کی تر څو چې هغه دا زور به سر څوک وړي دغه زور سره دا زور ګورې دا سره او دی وخت صبح کې سیاسي حکومت نشته دا د ګران حکومت ته او د مزي خبر دا چې په دې حکومت کې کم خلک دي هغه دا وي په مرکز کې حکومت ته نگران حکومت دی خو نگران نه دی بېخبر دا څه ده کتیرو کو وختونو کې تاسو ګورئ د صبح کوم وفاق به یو حکومت په صبح کې به برو هغه به دا کمپلیټ شکایت کوي چې رچو کې صبح وفاق د حکومت نشته موږ نشو کولای دا خو دی په صبح کې هم د پی ډی ایم حکومت ته په وفاق هم د پی ډی ایم حکومت ته او کتا سو ګورئ گورنر صاحب زموږ د صبح نه سبا ماشاالله ډېر پاورفل دی ټول اختیارات خلک وایي چې دا غسر دي هغه خپل پاور استعمالي په کار دا به ټولې پټه به یو کېږي په وفاق باندې به زور روړي دا پیسې به تر وړي اله به د دې صبح دا بحران حل کېږي او کبه شوګرې د پی ټ حکومت یو فیصله کړې و د پنشن پاور هغه یو نوې کنټریبیوټری پنشن انټروډوس کړې و دا غي هم د خوجه و دا تاسو وختي سره خبرو چې 35 بلین خو په دې کې اضافه شو ولا تاسو کدا پنشن فیصله غوې نوې کړې نو دیو خو تاسو صرف د پنشن چې کوم بجټ دی هغه به 100 بلین باغه کراس کړې و هغه چې دا فیصله کړې اگر ریلیستیک و او هغه تاسو په غي باندې یو دغه سیاسي اختلاف نه کته نظر یو سوچو کې هغه یو ډیره خفه فیصله و هغه په نور ملکونو کې شوې ده په نورو کې پته هغه دا مقصد و چې دا د پنشن لایبلټی زیاتیږي دا که دې د نوې شوې او دا فیصله دې نوې کړې نو دا به اوس دې وخت بس تاسو صرف تاسو خو د سیلری یادوي دې وخت بس تاسو د صرف د پنشن بجټ چې وو دا به 100 بلین کراس کړي او هغه چې پر روان نیکس 3 ایئر کې به دا 300 بلین تور شي 3 بلین تور شي به د ټیکټ زیات هغه کې به انکریز شي نو دا سوبې د فار تاسو وسایل ګوهر صاحب کوم ګورو نو چې کوم صورتحال نن ناش پګ و میاشتې مخ کې او چې تنخواګانو پیسې نه وي او وفاق مونږ ګورو چې دغه د سلوي خرزو ملمه دي ابم لاړ شي حکومت د ختم شي نو د جولای میاش کې مې تنخواګانی دي څنګه ما ذکر وکړو چې حمایت صاحب وی چې مونږ د وخت کې 4 ارب په نقد پیسو کې په خساره کې یو او 50 ارب زموږ بقایا جات دي نو 54 ارب خساره د وخت کې صوبې ته مخه تدا نو که دغه جولای میاش ختميږي او هغه ته بیا 88 ارب روپے د جولای د میاش خرچې د پاره تنخواګان پر پکار دي نو دا 140 ارب روپے به حکومت پر روان 500 کې دنه کم دنه را پیدا کړي ورځي ترکه به د تاسو کووره په دې بجټ کې صوبایي حکومت هم هغه د ملازمینو چې کم سیل لري دا کې ملاو سي دی او مخه نو سپټ هغه کم چې مرکز کړي دي جی جی نو هغه دا غي وجه دا چې دوی به دا هم یو کوشش کوي ځکه چې ملازمین چې کسیل لري یو پرشر اچي چې صوبایي حکومت پرشر اچي صوبایي حکومت په وفاق باندې پرشر اچي یو ایشو پټول بسګه چې ما و چې دلته یو حکومت دی په وفاق کې یو حکومت دی د یو اتحاد حکومت دی نو ترکه به په ترخاګانه خو ارینجمنت وشي خو هغه په وجه به الټیمیټلی ستاج کم ډیولپمنت بجټ دی هغه به افیکټ کیږي ځکه چې په 13 ورځې د دې بجټ دا 10 میاشتو بجټ پیش کول نو مخ ستاټول ډیولپمنت بجټ چې کم دا افیکټ شوی دی په دې بجټ کې یو دوی کیب نشتا هغه وی چې هغه زارس کی بوله بجاری ساتو هغه کې به هغه سکی بوله چې کم ډیر ضروری دي او کم ډیر دغه الریډی کم ریلیز فند هغه نو سر د تیش پګ میاشتو کې آیا ډیولپمنټ باندې کار شوه دی فند ریلیز شوه دی شپګ میاشتو جرنل نه پس بالکل فهم نه شوه هغه چې 50% کم فند ریلیز شو د تیر حکومت کې کم سکی بوله لپاره د تیر کال په سال ډی پی کې هغه فند استعمالول هغه هم ورکو کړی هغه هم په باندې مدرا مدر کو کړی دی نو د دې تاسو اندازو کې چې صوبایي حکومت په فاینانشل کرایسس چې کم دی دا وارد دي دا آسان دي دا ګران دي ځکه هغه غره کوک او هغه بل ریزن دانه چې په دې بجټ کې هغه یو نوې سکیم ور نه کړی شو او مکه زاړه سکیم ور بجاري ساتي هغه د پاره سلیکټ فنډ خې دي خو هغه کې به هغه پرایورټ هغه به پرایورټایز کړي ترجیح ورکړي چې کم سکیم ډیر زیات ضروری دي ناکام نه ناګوزیر دي نو هغه سکیم به دې شروع کمپلیټ کړي ادروایز د دې کې څنګه پاتې شو چې کدا هغه به دې سیلی به دې ور کوي دا کرنټ چې کم دا نن ډیولپمنت اخراجات پر کوله به دې الټیمیټلی په کرنټ به باندې دي پنډ ډیولپمنت سایت باندې باندې کټ بیا لګی څنګه چې تیر حکومت لګول یاد دي نگران حکومت شروع کړو لګو نو دا بدلار دي شته سره او دا غیمه به وفاق هم څه غریش ته چې وفاق له څو پیسې ورکړي آی ایم ایف سره اوس پورې ګریب
اگریمنٹ نه شوی ریلیز نه شوی هغه د دوست بلکونو په تمه ګوهر صاحب دغه وفاق سره بیا سند لپاره پیسې شته زمونږ د باندې ډېر شکریا مستا الله کمې دي تاسو ان شاء الله دوباره هم ځان سره خلو چې موږ په دې ملک جوور نظر وګورو چې اخر سند لپاره پیسې شته خیبر پختونخوا د لپاره ولې نشته بلاول د سند لیډر دی او مولانا صاحب د خیبر پختونخوا دی نو ولې مولانا صاحب هغه رنګ پرشر نشي چولې څنګه چې بلاول بټو زرداری په فدرل ګورنمنت باندې واچو یو ډېر شاندار مخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو د نگران حکومت لخوا ټولو ناول د ام ټي آی بورډ ختم کړی شو بیا خبره لاړه د کې چیلنج شوه هغوی هر څه واپس واغستل او دوباره بحال شو او اوس د پیښور سوات او ډیره اسماعیل خان بورډس کې ناس کم پراس کم پرایویټ ممبر وو یا انډیپینډنټ ممبر وو هغه یې ختم کړل او هغوی یې لرې کړل او دې کې د سوات منګورا والا او ورسره بیا د پیښور بورډ چیرمینز هم شامل دي چې هغوی هم لرې شو یو خو دا چې ولې دغه ممبران لرې شو سیاسي بیکنګ ظاهري خبره ده وا د پی ټی آی کسانو دوی بل جمعیت کسان راولي خو هلته ناس کم امور دي اب اوس چلیږي څنګه دې وخت کې موږ سره د پیښور سینیټیشن سروسز کمپنی بورډ سابق رکن گزار صاحب موجود دي سره ډېر شکریہ گزار صاحب دا خو حقیقت ته ټول پولیټیکل بیکنګ باندې راغلی وای او سیاسی اثر رسوخ باندې تل ناست وای خو اوس لری شوای اوس به طریقه کار سوی دا بورډ به چلیږي څنګه د انډیپینډنټ ممبر نه بغیر ډېر مهرباني دي فایم صاحب تاسو ده چې زه مو خپل راسه حیران ده چې یو چې نگران حکومت چې کوم کنه چې کم کار راغیو دي هغه کار نکي او چې کم کار په ځول کارونه کې دی ګوتی وای کنه ټیټ دي دا څه ده چې تاسو ویل کنه سیاسي دا څه ده چې د کارپوریټ ګورننس رولز مطابق چې کوم کنه جی جی د کم سړي سره پبلک افیس وی ایم ان ای ایم پی چې کوم کنه هغه اده بی او ډی ممبر نشي جوړېدل ټیټ دي صحیح نو دیو چې دا نوم ورکړی دی چې سیاسي کسان کنه چې نو دا بالکل د کارپوریټ ګورنر رولز خلاف ورزي دی په کیسه وجه نمبر صحیح مونږ چې کوم ممبرز یو مونږ ته افیس هولډر ګلزادہ صاحب سره زمونږه رابطه مونږه ته شو دوباره مونږ کوشش کوو چې ګلزادہ صاحب مونږ سره شي او ول چې هغه د بورډ سابق ممبر وو دا هغه نوټیفیکیشن او شو د بورډ ممبرانه هغه لری شو او نه کسان ترو نه زیات کسان د پیښور بورډ نل لري شوی دی 15 کسان د سوات او یو واحد کس د ډېرې بورډ نه هم لری شو دا ټول کسان لری کړی شوی دی مردان کې خو بورډ شته نه بنو کې هم بورډ نشتا خالی یو بورډ پاتې کیږي اپټاباد پتہ نه چاته څنګه پاتې شو ګلزادہ صاحب یو ځل بیا موږ سره دی جی سر تاسو په خبره پوره کې زما خبره خبرې تاسو اور د وانه ده بالکل وامر ده مینس کې کال کټ شو تاسو وی مونږه صرف اغا کسان کم چې ایم ان ای ایم پی ای وی اغا با پولیټیکلی مونږه پولیټیکل اغا سے نه کاونټ کیګو بالکل جی دا کارپوریټ ګورنر رول چې ګم دی کنه دی وی چې بای افیس هولډر چې ګم دی کنه جی ایم ان ای ایم پی ای وغیرہ وغیرہ دی چې ګم دی کنه دی دا بورډ ممبر نشي جوړ دی ټیری جی صحیح نو دیو چې ګم دی زه ایران دای چې نگران ګو دمن کې دا څنګه خلک دیو کې نو لګند جی نو دا څه دی چې دیو مختلف دغه شان دي کې بي اس مګ چې کوم دي ام ټي اي ال ار اچ وغيرها وغيرها هغه تم دا کوم نکړي و انده چې کوم دي دوباره دی چې کوم هاي کورټ نه چې کوم دي ګنده اشته غني ملاوې شي او دی چې کوم ني پس پای اختیار کنه جي اوس دغه دایم چې دوی ټول غلط کوي نه بيجي دوی دا په کار باندې چې په 90 ډیز کې دوی راغلو په کار خپل الیکشن کې کړو دغه 90 ډیز هم پوره شو اوس چې کوم دي د ایلیګلی نه استي په کم قانون دی نه استي او مزید چې کومه دغه شان دی غلط کارونه دی دغه شان دی کوي کیږي نو اوس به ډبلیو اس اس پی څه کوي لکه بورډ بغیر با کمپنی چلیږي دا طریقې کار بوي نه جی نه نه دا څه دی چې دی خو کې بینه دا کړې او نوټیفیکیشن نه راشوي نوټیفیکیشن پرون شوی دی جی نوټیفیکیشن شو پرون ها کی دی جی مثلا کوم ده نه رمې لو شوی نوټیفیکیشن کنه جی بل دا څه دی ډبلیو اس اس پی چې کوم دا د لست کال نه چې کوم نه کنه هغه خپل پرفورمنس کوي خپله بهترین پرفورمنس کوي د پیښور خلکو ته پته ده تاسو کمپیر کوي ډبلیو اس اس پی پېښور چې کوم نه سپیشلی کراچي سره وګورئ لاهور سره وګورئ شل د ګندونو ډیرو نه پراته وي او پیښور چې کوم نه بالکل صفا ستر پکاري دا وجه ده چې د مینجمنت چې کوم نه هغه د تک نه مینجمنت دی دا چې لاندې سونه زونل سټاف دی هغه به تک نه دي او سب کم چې بورډ ممبران د غلي پالیسي کې دی او مسبب بهترین کارکردګي ورته کوي ان شاء الله دا سی روان ان شاء الله دغه به اس مسله ان شاء الله نه به باقی کیږي دا به څنګه رواني سر تاسو خو اوس لکه ډی نوټیفای شو نه کسان د بورډ نه لری شو او 15 کسان د سواد بورډ نه لری شو او یو د ډیرې نه نو دا اوس ډی نوټیفای شو کسان
تاسو دې که تاسو ته په یاد دي دینه مخکې مې دوی نوټیفیکیشن کړو د بورډ ممبران باندې دوی بار لګولې او دې په میټینګز باندې پابندي لګي هغه موږ های کورټ ته لاړو های کورټ په پیله پیښې کې چې ګم دې دوی خپل نوټیفیکیشن ویډرا کو نو ان شاء الله نوټیفیکیشن نو های کورټ ته به زو سټیبلو ان شاء الله دې به واپس زما غشن دي د ایم ټی آی د کې به ازمه کوم دي چې ګوزار صاحب تاسو د اثر نمونه وره نمونه نوټیفیکیشن ما سره دی نو هغه کې د پیښور وته یاد کما ګل بادشاہ صاحب د پېښور نه تاسو ان ایون امیدوارو سابقا آصف خان صاحب پدې کې شامل دي دا هم تعلق پی ٹی آئی سره دی همیرا گیلانی هغه هم پی ٹی آئی سره پاتې شوی ډسټرکټ ممبر پاتې شوی دا گلزار صاحب تاسو په خپل ډسټرکټ ممبر پاتې شوی رضوان بنگش صاحب تاسو د بورډ چیرمن مو او د میئر امیدوار مو د پی ٹی آئی بیا زرق خان دی صبور سیټی دی توفیل دی او سید شاه حسین دا نه واړه کسان ڈی نوټیفای شو نو آیا دا نه واړه به اوس یو ځای فیصله کوي یا ټول به بیل بیلی نه جی ګوره جی تاسو دا کم ممبرز چې ګني تاسو ته ما ویل چې ګوره کارپوریټ گورنر رولز مطابق چې ګم دي زمونږ چې کوم د ممبر چې ګم دي د دې چې کله اپوائنمنت شوی دی کله جی د درې کال لپاره 2025 جنوري پورې چې ګم دي دا ری نوټیفیکیشن دی صحیح او دا چې ګم دي دا منتخب ګورنمنت چې ګم دي د کیبینټ نه منتخب ګورنمنت چې ګم دي کنه خپل کیبینټ اپروف کړو بالکل دا ټول ٹھیک جی بالکل نو اوس دا چې دی جی ما هو تاسو ورته مې ویلي چې به دیو دا فیصله غلطه کړل دا مونږ چې کوم ممبر زو او یا یو دا ګور نو زمونږ چې کوم دی مونږ پبلک آفس هولډر غنو غنا بالکل هغه ټایم نه بالکل هغه ټایم بالکل سو کم نه دا هو چې غلطه زمونږ هر څړي سپیشلټي وا چې به په بلدیاتو کې څه کار کړل چار انجینران دي دیکھی دیکھو ډاکټران دي په دیکھی ګورزاد صاحب دا راته وای چې دا غاټه زمونږ ته کارپوریټ گورنر رولز یاد کړ یا مونږه کړه د اس ای سی پی رولز ته ګورو یا مونږه چې کوم کمپنیز ایکټ ته اغه ته ګورو نو د جنوري نه دی وخت کې شپږ میاشتونه زیات شو د مردان بورډ تحلیل دی دا وی سی یو ریزیګنیشن هم اکسپټ شو د بنو بورډ خو د تیر کال نه تحلیل شوی دا ډوشته دی نه او اوس د سواد بورډ د پښار بورډ هم دا حل شو نو آل تک هرول دا وی چې شپږ میاشتو کې دنه بل بورډ جوړی نو آل تک هم د قانون خلاف ورزی دا هم دا په خور کې بیا کیږي دا خو چې دا خو موږ مو یو کنه چې د میګران ګورنمنت دې کارو پالیسی پالیسی میټر چې ولې ګوتی وایي دا د یو کار نه دی دا د منډګ نه دی دا خو چې دا چا منډګ دی د نه پسې الیکشن شو منتخب ګورنمنت راغی او په پالیسی میټر کې ګوتی وایي نو زه دا کوي چې دیو بار بار دا شان دی یو یو بورډ کې یو شی ګوتی وایي دا دیو حق نه جوړیږي جی نو سر اغوی دا وایي چې الیکشن کمیشن یو نوټیفیکیشن کړو چې کم کم ځای باندې کم کم عہدو باندې اغه کسان ناشتي چې پای باندې سیاسي چھاپ ته او اغه پولیټیکلی انفلوئنس کی دي شي اغل لري کې نو دا بورډ چیئرمین د پی ٹی آئی سابقا میئر امیدوارو کی دي شي دا وځي نه جی نه دا چل دی جی هغه تاسو ته پته لري چې نگران ګورنمنت کې څوک ناز ټول د پی ڈی ایم کا سان پکې نه بالکل بالکل تاسو کې نولې دي تاسو کې نولې بالکل نو لازم دي خبر دی چې پی ڈی ایم خلک ناشتي دا شان دي چې کوم د تیر شوی د ګورنمنت چې کوم کارنامې دا کې بخامه خاغه ګوتی وي چې پرفارمنس مې کی نو ان شاء الله دا تاسو کوم خبره ده مونږه نوټیفیکیشن چې دیو زمونږ کسانو چې کوم ممبر دي دي ټولو واسطه های کورټ ته وځو های کورټ باندې فیصله کوي انصاف چې کوم دی په های کورټ کې دی کړئ تاسو باندې عدالت ته دی خلاف بالکل وځو جی عدالت ته وځو ان شاء الله او دوی چې دا غلطه فیصله ده دا غلطه فیصله مخې او مونږ مخنیوي به کولای عدالت ته وسینګ زه آیا دا پېښور نه کسان یا تاسو ځان لبز یا سوات والا کسان بوم ځان سره وځي کوي یې راځي چې لږ موږ خیر ما ته موږ ما غواړم تاسو ته نوټیفیکیشن نو مې لا شوه چې دغه لږ نو په دې باندې ان شاء الله موږ خپل کې مشوره وکړو نو په کار خدای دې چې ټول لړ شو د خیر سره په دې باندې او کني موږ په پېښور بورډ کې نه ځان نه جوړ به ځان نه ورشي او دا به مشورې څه کار او سر پېښور بورډ ممبران دې سمره نه ته بار شونو بیا به کې پاتې سوکتي یو هم پکې پاتې نشو جی بس نه په نه باندې بس یو پکې ریزاین ورکړو او اوسه کسان چې ګمې په دیو بس تللی وي نو بالکل هغه بورډ دیو ختم کوو هغه شان دی او دې کې چې کوم د مستر چې کوم ګورنمنت او د خچ پکې دی افیشل مله ډیپټی کمشنر پکې زموږ سره ممبر دی پکې سیکټری فاینانس پکې موږ سره منیسټر دی ډیپټی کمشنر دی پکې او سیکټری ال جی پکې چې کوم دی نو هغه خو د ګورنمنت کا ساين دی او سی او هم پکې ممبر دی او چې کوم دی انډیپندنت ممبرز موږ شو هغه نه هو یو پکې ریزاین ورکړو دا کنه مخکې خپل مجبوریت دغه وجنه مسؤلیت د وجنه ورته کسان چې ګم دی دولر کنه بورډ په بالکل دغه شو غیر فعال شو او چې کله بورډ غیر فعال شي نو دینه پس بیا رول سو وي چې نوې بورډ به کله پورې جوړیږي نو ګورو چې دا خو راځي دا کنه چې دوی باندې موږ هغه سره موږ مشوره کوو سټریکټ سره سره چې به رول سو وي او دا کنه چې ان شاء الله ستې مالو عدالت ته بوزو ان شاء الله موږ ته بڑے مزدا دی کې ستې ملاو شي ان شاء الله رضوان بنگش صاحب پاکستان ترازی
یاره چې دا غي مافي لمنشته کې دې شغې اسلام آباد کې وي ها په تاسو پاکستان ته راغلي دی کا بورډ چیئرمن پاکستان ته راغلي دی یاره چې ماته لمنشته کې یو ما په واتس اپ نو ګلزاده د بورډ ممبرانو خپلو کې کوارډینیشن نشته نو په د ګورنمنت خلاف بیا څنګه یو ځای کیږي نه کوارډینیشن خو ستاسو ول نشته او دا څه چې ما تاسو ته نوټیفیکیشن چې ګمې دی یو موته نو میرا شوی تاسو چې پرون شوی دی نو ان شاء الله په دې باندې خپل کې میټینګ کوو سبا وسره چې دی به مخکې او چې بورډ نوی ګزار صاحب کې بورډ نوی نو آیا د ډبلیو ایس ایس پی چې کم دی وخت کې کار دی پای به افیکټ کوي اثر به کوي یہ رجل اصل ہے دا کارپوریٹ گورنر رولز مطابق چې کوم نه کنه هر درې میاشتې پس درې میاشتې کې چې کنه یو میټینګ سپکار دی کنه جی جی او دا هر کمیټې لپاره پکار دی دا بورډ لپاره پکار دی چې هر درې میاشتې کې چې کنه یو میټینګ وشي کنه جی او دې نه مخکې مې میټینګونه مې کړی او اوس کوم ایونت سره روان دي دا عید الاضحی والا کنه جی او جی دې نه مخکې موږ په مینجمنت سره باندې خبره کړو ان شاء الله په کار باندې خو به هیڅ اثر نه غورځي کې په دې باندې په خبره بالکل صفا ستره وي او زمونږ مینجمنت تاسو ته مې ویل چې زمونږ مینجمنت چې کوم دی زمونږ چې لاندې زون اوس کې کوم افسران دي زون مینجران دي یا مینجران دي بالکل قابل کسان دي او ان شاء الله په خبر بالکل صفا ستره وي او ایس کیس ما شکایت به موږ شاته نه ورکو دا په خبر خلکو ته سپیشل دي وجه دا ده چې ډبلیو ایس ایس پی اب بهترین کارګي او کارګي ورکل دا په پوره په خبر په پوره پاکستان کې او دغه مثال میډیا مارکیټ د ټولو غړي چې بي کراچي لاهور نه بهترین څنګه په خبر ته ایو ډیرا ډیرا شکریا ګلزادہ صاحب سابق ممبر واټر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی پشاور بورډ او دا نوم زه دواره واخلم دا سواد چې کوم ډبلیو ایس ایس سی دا هغه 15 ممبران دي فیصل خان صاحب او وی هم لري کړی شو چیئرمن او البن وسرا محمد آصف صاحب بیا ابن امین صاحب عدنان صاحب او سید الرحمن صاحب دا 15 واړه دا سواد بورډ ممبرانو انډیپندنت 15 واړه لري شوی دي پشاور کے نہ ممبرانو گل بادشاہ صاحب آصف خان صاحب ڈاکٹر حمیرا گیلانی بی بی گلزادہ خان صاحب محمد رضوان خان صاحب بنگش صاحب چدے زرک خان صاحب و صبور سیٹھی محمد طفیل اور سید شاہ حسین او یو ممبر محمد حماد خان اغا دا ڈی ای خان ممبر ہو اغا ہم لرے کڑے دے دا دا 8 جون ماندے کم چے کیبنٹ میٹنگ شیو دا اغے فیصلہ وا او اغے نپس دا نوٹیفیکیشن شیو دے یو وسرا بل نوٹیفیکیشن هم شوی دی او غدا دی چې دا ڈبلیو ایس ایس ای سوات دا مینگورا کما کمپنی دا اغه چې کوم چیف ایگزیکٹیو افیسر دی ایڈووکیټ اورنگزیب صاحب کیبینټ دا وایي چې دا اوی تعیناتی د رولز خلاف ورزی شوی دا قانون خلاف اغه تعینات کړی شوی دی زکا مونږه اغه د خپل عہده نه لری کو اغه دا عہده نه لری کو او دغه چارج ډیپټی کمشنر سوات ته حواله کړی دی وسره یو بل نوټیفیکیشن شوی دی او اغه نوټیفیکیشن دا انجینئر امیر محمد خان صاحب شوی دی کوم چې دا ممبرو دا سی او دا ڈبلیو ایس ایس سی مردان هغه حواله سره دا نوټیفیکیشن وی چې دا امیر محمد خان صاحب استعفا ورکړی و هغه مونږه منظور کړه او دا به ود افیکټ اف 3 جنوري 2023 نا اغوی مستعفی اگرزولی شو مطلب شپگ میاشتو نا زیاد نا اغوی اندار ٹول ٹائم استعفا کے تیر شو نو دا او دا ہم خالی شو والتا با ہم ڈپٹی کمیشنر مردان دا صورتحال گوری افیکٹیولی کمونگا اثر گرو نو پیخور کے بورڈ ختم شو مردان کې بورډ ختم شوی دی عمدہ تیر گورنمنٹ لو نمک کې ختم کړو سی او ام تلاړ او بنو کې بورډ تیر گورنمنٹ ختم کړو توکیر صاحب تل سی او اهم لاړ او ڈی خان کې عمدہ غ بورډ په هوا کې دی او د سواد بورډ هم عملی طور باندې ختم شوی دی نو صرف او صرف د ایپټ آباد بورډ پاتې شو ګورو چا کله پورې چلیږي یو شند ماخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو اردو یو متل دی اول په داغه نه شروع کو اردو کې وایي بلی تھیلے سے باہر آ گئی تاسو کوم خبره پټوي اخر هغه بار رہو تا او لږ سات اوړان دی د پاکستان تحریک انصاف لخوا پرویز خټک صاحب ته یو شوکاز نوټس جاری شو چې تاسو کسان د پاکستان تحریک انصاف کسان هغه دغه وینا کوي چې د خپل پارٹی پری دی او بل پارٹی ته ووړي دا خبره صرف د پی ٹی آئی نه ده دا هل په هر پارٹی کې روان دی او درنه درنه موږ ګورو چې دغه باقی پارٹی هم دی وخت کې یو بل تاسو سرې کړی دی یو بل تا غوسه خې لګیا دی د پاکستان پیپلز پارٹی لخوا چې کم دا وی وفاقي وزیران دي ټونه
پہلا خو بلال بھٹو زرداری کم تقریرو کا 25 ارب روپے واغشتے سنتے یوڑے دا اغی نباس اغا صفا ہوئے چی زبادہ بجٹ اجلاس کے قومی اسمبلی کے گڑون نکو مطلب نبرازی اغا یو طریقے سرا جون پا میاش کے جون کے بجٹ پاس کی گی دا اغا سلو پینزر رزی دی اغا بائیکارٹ روکا دا اغا اجلاس او کیریش جو ہے کہ صرف کلوزنگ سپیچ تپارا راشی بلخواتا چې سمرا هم دا پاکستان تحریک انصاف د وخت کیبینټ ممبر دی 30 35 یا 25 خوشا هغه ټولو دا فیصله وکړه او بیا هم خو په خپل ویډیو هم شیر کړه چې د موږ دفتر کې بعد د وزیر اعظم تصویر نوی د شهباز شریف صاحب تصویر با پیپلز پارټي د وفاقي وزیرانو مشیرانو معاون خصوصي دفتر کې با نوی التوا د بلاول بھٹو وی محترمه بنظیر بھٹو و سرا سفل زرداری او یا ذوالفقار علی بھٹو نو مطلب دا چې پیپلز پارټي او پی ایم ایل ان یو بلتا مخېتا راغلل په خیبر پختونخوا کې دې وخت کې جمعیت علماء اسلام او اے ان پی دا دواړه کلیم کوي دا دواړه دعوه ده چې حکومت خو زمونږ دی پی ټی آی نه نیم کاله لس کاله تیر شو زمونږ اوس نمبر دی او هغوی به یو بل ته اوس دلته سترګې ښودل شروع کی شروع د ایمل صاحب نه وشوه چې کله هغوی غلام علي صاحب باره کې خبره وکړه چې دا کس دی خو ناست دی او سرکاري وسایل استعمالوي د مونږ کسان ځان ته راړي خو دلته هم حالات صرف د اے ان پی او د جی وای نه دي پیپلز پارټی دې وخت کې خپل کار برابر ساتلی دی او پېښور کې ضیاء الله افریدي صاحب هغوی دا ورکرانو دی وخت کې ځان سره شمولیت هم کوي لګیا دي د اے ان پی کسان هم ځان ته راواړول د جبا سامی کسان ځان ته راواړول جمعیت علماء اسلام کسان هم ځان ته راواړول او ورسره ورسره چې څومره هم پی ایم ایل ان کسان دي هم ځان ته راړي او د پی ټی آی کسان هم تاوی لګیا دي نو پیپلز پارټي هم دی وخت کې ځان د پاره لاس په وی لګیا دي او هم کسان ځان ته راړي او د یو بل مخالف اغوی اسرو رو کمپین شروع ک دا جے یو آئی چکم دے وقت کے کمپین دے اگے کے اگوی دا اے این پی چکم پالیسیز دی دا اگے خبر اکی لگیا دی پا لوکل لیول دی پا چکم پی کے لیول دی ال تخل کو خبر شروع کری دی او یو بل تبدر دی وی لگیا دی کیبنٹ کے ناس کم کسان دی دا اے این پی آگے کسانو خلاف کمپین جو شروع شوے دی چی دا کس کم یو کس ال تسس اکی لگیا دی او بیا بل خود را اے این پی سائیڈ نا غلے غلے خود طریقے سرا دا گورنر خلاف او ورسرا ورسرا دا جے یو آئی نو لیڈرشپ خلاف ہم دے وقت کے پوسٹونا ہم شروع شو او بین بازی هم شروع شوا نو ماحول دی وخت کې همدغه جوړ دی چې الیکشن دا روان دی او الیکشن به کیږي دی وخت کې همدغه لګي چې دا حکومت د خپل مدت پوره کوي یا بای اوسو مخ کې الیکشن د پاره چې مونږ ته لګي او میاش نور ملو شي آینده وي که دغه حکومت 12 اگست پورې پاتې شو نو بیا به شپې تو ورځو کې دنه الیکشن کیږي خو که دغه حکومت په یو ورځ مخ کې هم ختم شو په 11 اگست باندې هم ختم شو نو بیا به دغه حکومت یا دغه الیکشن چې دی هغه به شپې تو ورځو کې دنه کیږي نیوز کې د نکیږي درې میاشتې ټایم به ملو شي نو بیا خبره نومبر په لاړ شي اکتوبر کې باندې کیږي بل خواته دا خبره هم مخې ته الیکشن لګ اوزن دیږي او الیکشن در روان کال د روزې نه اولو شي خو باغې کې مسله دا راغله دا چې بیا وسره سنت الیکشن دی او الیکشن کمیشن به دومره زر تیار نست کې یا مارچ کې تاسو عام انتخاباتو کې او بس اپریل کې سنت الیکشن شي نو ښکاری هم داسې چې الیکشن به عمدغه کال کې کیږي او د موسم کې شدت وګورو نو نومبر نه زیات نشي لټ کې دی که لیټ شو نو بیا به عمدغه مارچ خبر دی او هغه بیا فیزیبل ټایم دینا نو ان ممکن ده چې مونږ تر روان د غټ اختر نه پس د ټولو پولیټیکل پارټي د یو بل خلاف خبر برابر بیان بازی ملو شي او بیا الیکشن کمپین هم ملو شي پروگرام به ختم دی اجازه راکید الله پامان.